السلام علیکم درنو لیدونکو، هیله ده تاسې ټول براته روغ او جوړ اوسئ. نن مو تاسې ته یوه ښکلې کیسه راوړي. هیله ده تر پای را سره پاتې شي او زما چینل سبسکرایب کړي. یوه ښځه وایي، زما کوچنی زوی سوران یې وکړو، زه ورته غوسه شوم. نو نیای راته وویل، پرېږده لورې، همدا یې ژوند دی او یو مور ته پکار دی چې د بچي دورانۍ نه خوند واخلي. د دې خبرې په اورېدو سره مې د خاوند قصه رایاده شوه. خاوند مې ویل، یو وخت مو سفر کولو، هغه وخت د پېښور لاهور موټرونه نو جی ټي روډ باندې خلک تلل. ویل یې هغه وخت موږ سره د والګا په نوم موټر و. سفر مو کولو لاره کې د یو ترافیکي پېښې سره مخ شو. دوه موټر جنګېدلو. ویل یې ډېر خلک پکې زخمیان و. نو خسر مې موټر ودروه او د زخمیانو په راایستلو کې یې د خلکو سره مرسته کوله. خواښې مې وویل، یوه ښځه ناسته وه، یو سړی زخمي بې هوشه ورسره پروت و. د ښځې غوږ زخمي و، د سر نه یې څه پوستکی شکېدلی و، مخ یې په وینو سور و. وایي، ما سره یو دسمال و، زه کوزه شوم چې د هغې وینه صفا کړم. چې کله یې زه وکتلم، ویل یې خیر دی، خاوند مې هسپتال ته ویسي. خواښې مې وویل، د ښځې لاس هم مات و، داسې مات و چې پنجه یې زنګېده. او دا به یې ویل، وا الله زما زوی. وایي، ماشوم بچو، خو د ډېرې ژړا نه یې ستوني یا مرۍ وچه شوې وه، ژړلی یې نه شو. نو دې مور په داسې زخمي حالت کې خپله ژبه د بچي خوله کې ورکوله چې د بچي ستوني لوند شي. دا د یو مور د اولاد سره د مینې نمونه ده. خو زه دا خبره بغیر د شک نه کوم چې دا مور ځکه زیاته زخمي شوې ده چې دې د مخ غم نه دی کړی، د سترګې او سر غم یې نه دی کړی، خو خپل بچی یې سینې پورې نیولی و. نو ځکه بچی روغ جوړ پاتې شو او مور زخمي وه. او بیا ورته زخمی یا وفات خاوند پروت دی، خو هغه مور یو لاس مات دی، زنګی یو بل لاس بیا په زخم نږدې چې وینه بنده شي، مړه نه شي، بلکې په هغه یو لاس یې زوی نیولی او د خپل درد غم نه کوي، خو د بچي ژړا یې هم نه ده پیرزو. د اوبو په ځای خپله لمده ژبه خوله کې ورکوي. خو بیا همدا زامن د مور سره څه کوي چې کومه کوټه بیکاره وي، باران کې سسیږي، کړکۍ نه وي، دروازه یې نه وي، هغه بیا د مور کوټه وي. چې کوم خراب بیکاره زړې پیالې کاسې وي، هغه د مور برخه وي. چې کوم بیکاره پیوندي لباس وي، نو زوی وایي، دا یا د لوښو صافي کړه یا مې مور ته ورکړه، صادر به شي.